بسم الله الرحمن الرحیم او خو استاد سو ډیره شکریہ ادا کوم چې استاد او ټیم راځي او د شانت عوام مو کې اویرنس پیدا کوي او په وخت باندې اپډیټ کوي کا د منشیاتو باره کې شي کاغه د چورچا کار باره کې شي کاغه داسې یو ماشوم ملک بد فعلی باره کې شي نو اوس دلته دا ماشوم چې کوم ولاړ دی نو د خبرې تاسو اورئ دی دای منی مو بلکې د عوام نه د قوم نه او د مور پلار نه ټول خلکو نه معافي غواړي چې زه به داسې دوباره داسې سو منشیات پیروش د د عمران نوم دی دې نه مخکې پې پارچی شوي دي ته د دغې نه یو ورځ مخکې ما ته انفارمیشن و چې دا د یو زرګر په دوکان کې آی سی او تلل او منشیات نو چرس وغیره مور سره دي په هغې کې بیا مونږ کاروي وکړه د پسې مو انفارمیشن ولګوو په هغې کې دا مونږ ګرفتار کړو په موقع باندې د ده سره تاسو به لیدلی وو ده په موقع باندې ما ایسکل او منشیات ورسره برابر مقدار کړو نو دا خلاف هم پارچا ورکړه نور دا یو درې کسانو دوی پنځه کسانو دوه مخکې ګرفتار کړو دا د کمبل غلا شوې وه د یو کور نه په هغه کې به مونږ تفتیش وکړو انفارمیشن مو واخیسته او دغه درې کسان چې دوی د هغې خلاف دا پاتې وو نو دا هم راوستل او د هغوی نه هم باقي دا برامدګي هم ترې کړې ده پیسې ترې برامد دي بل یو کس هغه د زیم په بازار کې میله لګي د غواګانو هغې ته یو استاد به راتاب دي وهاب نوم دا نه یو موبایل او 80,000 روپۍ ویستلې او هغې کې مونږ کاروي وکړه او موبایل هم برابر کړو پیسې هم استادي ته میلاو شوې د مندني عوام ته زه دا پیغام ورکوم چې بالکل د آیسو باره کې خاص کر او د منشیاتو باره کې چې دې کې بالکل خیال ساتئ مونږ سره کوپریشن وکړئ مونږ سره هیلپ وکړئ مونږ لګیا یو مونږ ستاسو د پاره لګیو دا پولیس ستاسو دی دا فورس ستاسو دی زمونږ افسران ستاسو دی مونږ ټول ستاسو یو خدونه ده چې ستاسو به پکې خامخا امداد شامل وي ستاسو د امداد نه بغیر به زه دوی به چې مونږ به لږ ناکام یو جرایم پیشه پرته خو زما دا پیغام دی چې بالکل یې نه معافوم اول خو دې دا کار پرېږدي ما سره دې راشي اسټام دي وکړي توبه تعریف تشي که په دغه باندې نه سمېږي نو د عمران په شان حل وي انشاءالله.